शैतान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इन्फ्लेमेशन की लास्ट टॉपिक दे ग्रेनोमा चिकंदा दा डिरका मंदा दमंगा आम जमंगा पदी सोसाइटी की जमंगा पो कलु की दम पदक के डिर ज्यादा दा ग्रेनोमा इज द नेम इंडिकेट ग्रेनोमा ग्रेनोलोमा ग्रेन चौंके मंग वीरू च इन्फ्लेमेटरी सेल चिकम दी हेमाटोजेनस चिकम वाइट ब्लड सेल दी नदा दो किस्म दी मंग यो ग्रेन्यूलर दी यो नॉन ग्रेन्यूलर दी नॉन ग्रेन्यूलर मा तास तो विच आगा न्यूट्रोफिल एओजिनोफिल बेसोफिल ले वाइल ग्रेन्यूलर मंग विच आगा लिम्फोसाइट और मोनोसाइट दे नो ग्रेन्यूलर सेल चिकना पयोजे की यो पारन बॉडी राशी या बैक्टीरिया या वायरस या यौबल माइक्रो ऑर्गेनिज्म राशी नो बा सूरत की द लिम्फोसाइट मोनोसाइट लिम्फोसाइट मोनोसाइट चिकम दी अवल न्यूट्रोफिल ला शी पेद आगे ना बाद न्यूट्रोफिल ला पर बॉडी लरी नकी न फाखिर के ग्रेन्यूलर सेल ला जी चावा मोनोसाइट आओ लिम्फोसाइट पर मॉडिफाइड फॉर्म के चमगता एपिथेलाइट सेल वायु या मैक्रोफेजेस वत वायु ग्रेन्यूलर सेल वत वायु नो दाद दे पर बॉडी दे विस्तल द पर यो जॉइंट चिकम दे जुड़ की यो यो और गैदरिंग जोड़ की और आगा गैदरिंग द वजह ना जमुन पबाड़ी की समटाइम्स चिकन दे पैथोलॉजी डिवेलप शी चिमुंग आम तौर बांधे कल कला मास होम वायु सो कामुमन अखबा की मुंगो यारा मेखुना जोड़ शिवी दी मुख्तलिफ डॉक्टरान लजी आगो यारा मेखदार विस्तल वाड़ी मेख मतलब सर है چر تخپا کی غنا لاڑ شی یا بل یو سیز لاڑ شی واغا پاتی شی دا غی دو جنا دا جوڑی گی دا شان یو انجکشن آئیلی انجکشن من بوک لائے کب پی پامیلا 28 یا ادر ڈی پارٹ چکم آئیلی انجکشن دا غم گا آئی ایم بوک لائے تو سم ٹائم دا غی نهم گرینلوما جوڑی گی یو ماس جوڑی گی نو گرینلوما چکم دا یو ٹینی ماس دے ہٹینی ماس وچ این سٹارٹ انیشلی از سو سمال بٹ ڈیورنگ ٹائم It developed into a large, well-circumscribed tumor-like mass. شروع کی دائیں اور کی دائیں نشان بھی ہوئے اور اس طرح کی دائیں وہ ہٹ ماس تھی جو شی tumor-like ماس جو شی گرنوما چکم دے عام طور باندے دا ایٹیالوجی پر لحاظ سر دا کاس پر لحاظ سر دا سلور غٹ قسم ہے لگی یو آغا گرنوما چی آغا دا پارن باڑی دا وجہ نوشی مثال پر طور باندے یو باڑی دا آغا یو سړی یو سرجن ته لاړو اپینډکس یې وکړو یا بل یو سرجري وکړه او هغه سټیچز چې کوم دي تار یا کپڑا یا بل څه شی یا څه بل څه یو سوچرس چې کوم دی دنه پاتې شو دا هغې د وجې نه چې کوم دی ګرنلوما چې کوم وشي یا فار اگزامپل مونږه مثال په طور باندې بل یو ووډن ووډ پارټیکل یا مونږ ته عام طور باندې سکیل چې کوم دی دا غنه چې کوم دی دا په خپه کې لاړه شي پاتې شي دا هغې د وجې نه دا کیږي د ته پارن باډي دویم انفیکشیس گرینلوما هغه گرینلوما ده چې دی یو بیکټیریا یا یو وایرس په باډی ته راشي او په باډی کې چې کوم دی دی ریزیسټ کوي او دی چې کوم دی سسټینډ پاتې شي او د هغې د ختمولو دپاره زما استا د ډبلیو بی سي لمپوسایډ مانوسایډ راجم شي او نشي لرې کولی نو یو ماس جوړ شي چې هغه من ټوټي ورکولوسس کیږي لمف نوډس کې دا کیږي نو هغې ته چې کوم دی مونږه انفیکشیس گرینلوما وایو دریم ٹائپس چکم دے اگر تمگا امیون گرینلوما وایو سم ٹائمس سو شی امیونلاجیکل ریئیکشن وشی فار ایگزامپل سکی چی ماتا ستو ہوئی یو سڑی تتا سو چکم دے فار ایگزامپل من پا کلینک کے یو انجیکشن لگو یو فیمیل لا دا فیملی پلاننگ دا پارا یو انجیکشن کئی تری منتھس دا پارا پاملا 28 دا آئی ای انجیکشن دا یا یو بل بیمار دے اگر تے گریو بنان انجیکشن نکل دا یا چکم دے وٹامن ڈی 3 انجیکشن دا منگا دا آئی ڈی انجیکشن دا سلولی ریلیز کی دا آئی ایم منگا اکڑا اس دا انجیکشن سم ٹائم سوشی دا پری باڈی کی پردی غزے کی موجود بھی مزائٹ کی اور دا حالتا لیمپوسائٹ مانوسائٹ را جمع شی دا غی دل رکول دا کوشش کی نو آغا دل رکول شی نو نو پر ریزلٹ کی جکم دے آغا پا دے کم سائٹ کی جی انجیکشن شی پا غزے بانی یا غوٹا جوڑا شی چھ منگا عموماً زنانا اکثر چی بیماران نازی زمو کلینک تا ناغوی دوم رستانی میں کڑی دی چی پا لاسولو کم یو زی روغ نشتا ٹول غوٹی غوٹی شوی دی تو کوشش کوئی پا دغا انجیکشن کی ام احتیاط پکار دے دیر سائٹ چی کم از کم ستاسو دے انجیکشن چی کم دے آغا ٹک بی در سمر پریکٹیشنر دی چی کم از کم سائٹ آپ انجیکشن زمونگا برابر ہوئی چی مونگ تا کم از کم دا پاتے جی بکم زیبانی انجیکشن لگول پکار دی سلورم لاسٹ آخری ٹائپ دے گرینلوما چی کم دے نو آغا
هغې ته مونږ څه وایو؟ کله کله چې په میډیکل سایډ باندې مونږ د یو ډیزیز یا د یو بیماری د هغې کاز معلوم نه کوو او ډېر انویسټیګیشن هر څه وکړو خو کاز یې مونږ ته معلوم نه شي او بیا هم هغه ډیزیز موجود وي نو مونږ په میډیکل کې سمپل هغې ته مونږ وایو ایډیوپیتک. ایډیوپیتک مطلب دا دی چې یعنې اگزیکټ کاز ان نون. نو مونږ وایو ایډیوپیتک گرینلوما ده هغه گرینلوما ده چې د دې اگزیکټ کاز چې کوم دی هغه مونږ ته نه یې معلوم. نو دا څلور ټایپ د گرینلوما وو او دا گرینلوما چې کوم دی لاسټ ټایپ لاسټ ټاپک د انفلمیټری انفلمیشن چپټر وو. دا ټاپکس تقریبا په دې کې دا موجود وو د کریکولم د کری فیکلټۍ د کریکولم مطابق دي. د دې نه علاوه په انفلمیشن کې نور هم ډېرې خبرې دي کرانک انفلمیشن کې چې کوم دی څه قسمه کېږي او د دې نه علاوه کیمیکل میډیټرز دي. نو دا څه داسې زونه شته چې هغه هم په انفلمیشن چپټر کې موجود دي خو هغه چونکې مونږ ځکه نه وایو چې د هغې وجه دا ده چې هغه سټوډنټس لپاره په کریکولم کې هم زیات نه دي شامل او بل ډېر زیات ټپ دي ډیپ دي. نو د هغې د وجه نه هغه ما تاسو ته سمپل کلا ډېر زیات ساده الفاظو کې ما د انفلمیشن چپټر دا فائنل کو انشاءاللہ کا جنو دا دا پیتالوجی تھرڈ چپٹر ہو دا مکمل شو انفلمیشن انشاءاللہ کا اللہ تا منظور ہوا نیکسٹ ویک کے بعد انفلمیشن دا پیتالوجی اتم نمبر چپٹر سلورم نمبر چپٹر شروع کو چاہیے تاریخ پیئر اینڈ ہیلنگ وایو. تھینک یو سو مچ.